سره مو ډېر مسلمانان ورونه زموږ په ډاکټرانو باندې ګرځي، هم په بزرګانو او مولیانو باندې ګرځي د دې دپاره چې اولاد الله جل جلاله راکړي. اولاد یې نه کېږي، څوک ورته وایي په تا کوډې شوي دي، څوک ورته یو څه وایي بل څه ورته وایي. د دې دپاره مختصرې لنډې 3 قرآني وظیفې او دعاګانې انشاءالله دغه باندې عمل که یو ورور وکړي دا مشکل به الله پاک ختم کړي. یو په هغې کې دعا ده په سورة آل عمران 38 نمبر آیات کې دا به وګورئ، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء. دا د ذکریا علیه السلام دعا ده، یا الله ما ته پاک بچی راکړي ته قبلونکی د دعایي. دویمه دعا په سورة انبیاء 9 نمبر کې ده، دا هم د ذکریا علیه السلام دعا ده، رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. یا الله ما یوازې مه پرېږده او ته غوره میراث وړونکی او ورکوونکی بچو لره. دا دوه شوې. درېیمه وظیفه هغه استغفار دی او دا هم په سورة نوح 10 آیات کې ذکر دی، فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. نوح علیه السلام خپل قوم ته ویل چې تاسو استغفار ډېر غواړئ، الله ورته ویلي وو وایي ځکه بارانونه هم په تاسو باندې کوي او ویمددکم باموال وبنین، او تاسو ته به مالونه هم درکوي او بچي به هم درکوي. د 3 وظیفې شوي، دغه دعاګانې دوه او ورسره استغفار ویل ډېر. دې کې دا نشته چې دا 3 ځلې وي او دا 100 ځلې وي او دا 1000 ځلې، دا قصې نشته. څومره چې دې وسو دا وي. او دغه دعاګانې دا په سجده کې ویلی شي، عام اوقاتو کې وی او استغفار ډېر وی. د ورځې 1000 پیرې وی، 10,000 پیرې وی، په سوچ تدبر سره 100 پیرې وی، څونه چې دې وس کېږي په دې 3 باندې عمل وکړه، باذن الله الله پاک به تعالی اولاد درکوي. هذا وبالله تعالى التوفيق والله اعلم.